کیو ماشوم را پاسو ویلی بچی اپلار دی سکار کوي ماشوم سډیر په نیولې انداز پر مرګلو ته چاپیر وخت ستر کی ټیټی کړي او روشان دی ویل استاد جی اپ دماکه کې مړ دی یو سور اڼې وکي په مخ تیر شوې دی تک زما کې داسې جذب کړلې لکه چنده خچ میږي راکاږي بیا یې کې سور لسدا شان وکړه استاد جی زه چې کله پور تلاړ شم د دې بستې نه کتابونه لر کم په دې بسته کې د پاله شوډبې زړه کپڑا یو زوړ برش کې اقدام مور ته مې وایم بیبي خار دلاړم مور مې زه ډېر په غرو نیولې انداز وایي بچی ازار لا دې منشا بیا د دې خار په یو سړک په غاړه په یو کوړپال دغه کپڑه خورک هم سره د برش او د پاله شګي هم بیا د دې خار دغې ړندو خبرو ته د پیزارونو سپایانې کوم که چانه لس غواړم پنځه راکوي که پنځه غواړم بیا نه راکوي که چانه لس غواړم پنځه راکوي که پنځه غواړم بیا نه راکوي استاد ړنده مې ورته زه کوې ما نه تر اوسه چا تپوس نه کوو چې دې بسته کې کتابونه خوند کوي په دې چاچو کې قلمونه خوند کوي په دې بسته کې خو رنګونه خوند کوي ما نه تر اوسه چا تپوس نه کوو معشوم په پدلو دو کی استاد جی لوی بیا د دې ما په منیر وای چې د لوګي مرم نو سوال د چا نه سل او کوم رزق خبره کې نشه ورته سپتل او کوم پډی رانو ګرځم او کاغذونو ټولو خپل اختیار لرم خان د دیو آیا چې زه چا تلاش نه نیوم بڑی رانو گرزم او کاغذونو ټولو خپل اختیار لرم خان ته دیو آیا چې زه چا تلاس نه نیوم سوال دا لا نه کوم تم ول ځان نه ساتم زمان باز داس دی او زما خبرې ټول دی په خچ ونه جګی دی او مطلب دا نه شو چې تا کنه غړ سره ای زما انداز داس دی او زما خبرې ټول دی په خچ ونه جګی دی او مطلب دا نه شو چې تا کنه غړ سره ای زما نه غړ سره نشتا ولې چې زه په دنیا زمانہ غړ سره نشتا ولې چې زه پښتون یم عجزې زکه کوم چې دا لا خو خندا ورشا اشنا وایا اختیار اختیار وایا خو په ملا وایا خان ته بیا وایا منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي پوره د کاش کې دا بيتلي دور دی جنګونه بدشان کیږي